الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، لا نبي بعده ولا رسول بعده. أما بعد، هفتم أسماء كنايات چون كم وكذا كنايات از عدد وكيت وزيتا وكنايات از حديث. هشتم مركب بنائي چون أحد عشر. حضرو تاسو ته د محرمه په درس کې د اسم غیر متمکن په اقسامو کې نن وم او اتم قسم بیانیږي. اتم قسم چې د اسماء کنایات دی، نو بیا اسماء کنایات په دوه قسمه دی، لکه چون کم و کذا، کم شو او کذا شو، دا د عادت نه راځي، او کیته و زیته، او کیته و زیته دا د کنایه د حدیث نه راځي. حدیث په معنا د لغوي سره د خبرو نه راځي. نو کنایا جمع د کنایتون ده، په لغت کې پټولو ته وایي، او په اصطلاح کې دې ته وایي چې تعبیر وکړی شي د معنا معین نه په لفظ غیر معین سره. یا الفاظ مبهمه یکنا بها من عدد مبهم او حدیث او فعل. نو حاصل دا شو چې اسماء کنایات د عدد مبهم د پر راځي یا فعل مبهم د پر راځي. بیا دلته سوال راځي چې اسماء کنایات د مربو نه هم راځي او د مبنیاتو نه هم راځي، دلته کم یو مراد دی؟ نو جواب دا دی چې دلته اسماء کنایات په دوه قسمه چې کم دي، دلته مراد د اسماء کنایاتو نه هغه اسماء د کنایات دي چې کوم مبنی دي. بیا دلته سوال راځي چې کنایات په څو قسمه دي؟ نو جواب دا دی چې اسماء کنایات په دوه قسمه دي، یو کنایات د عدد نه دي، دویم کنایات د حدیث نه دي، یعنی د خبرو نه. بیا سوال راځي چې ټولو کنایاتو دپاره څومره الفاظ راځي؟ جواب دا دی چې د ټولو کنایاتو دپاره تقریبا څلور الفاظ راځي. نو کم کم دي؟ کم دی او قضا دی. کم او قضا دا دواړه د عدد د عدد نه راځي، او کیته او زیته د خبرو نه راځي. بیا بل سوال دا راځي چې د دې معنا څنګه راځي، معنا یې څنګه ده؟ د کم معنا د څومره، او د قضا معنا د دومره، او د کیته معنا د څنګه، او د زیته معنا د دارنګي. بیا سوال راځي چې دا څلور واړه مبنی دي او که مرب دي؟ جواب دا راځي چې دا څلور واړه مبنی دي. بیا سوال راځي چې دا کم څنګه مبنی دي؟ جواب دا دی چې کم په دوه قسمه دی، یو کم استفهامي دی، بل کم خبري دی. کم استفهامي هو ځکه مبني دی چې دا متضمن دی معنا د حرف استفهام لره، او حروف خو ټول مبني دی، دا هم مبني شو. او کم خبري ځکه مبني دی چې اصل دی په کم استفهامي باندې دی، او قضا او هر چې قضا دی نو دا ځکه مبني دی چې دا مرکب دی د کاف تشبیه او ځای اسم اشاره نه، دا دواړه مبني وو. او کیته او زیته دا ځکه مبني دی چې دا کنایه ده د جملې نه، او جمله من حیث الجمله مستحق د اعراب هم نه وي او مستحق د بنا هم نه وي. نو هر کله چې وقوع د دې راله په ځای د مفرد کې او مفرد د خالی کوم اعراب ده اعراب او د بنا نه، نو جایز نه دی، نو ځکه مختار کړی شو په دې کې بنا. نو کیته او زیته دا مبني هم دي. بیا بل سوال راځي چې هر کله کم په دوه قسمه شو، کم استفهامي او کم خبري، نو د دې به ضابطه څنګه وي؟ نو جواب دا دی چې کم استفهامي هغه دی چې په هغه سره سوال کولی شي د عدد مبهم نه، لکه کم درهم نه عندک تا سره څومره روپۍ دي. او بل کم خبري هغه دی چې خبر ورکولی شي د عدد مبهم نه، کم رجلن عندي څومره سړي دي، ما سره څومره سړي دي، زما په نیز. د کم
چې د استفهام په معنا کې استعمال شي نو دی به خپل معمول ته تمیز جوړ د تمیز جوړولو په وجه به ورته نصب ورکوي او تمیز به مفرد وي لکه کم درهمان عندک درهمان دا مفرد دی او کم مال عندک او کم رجل عندک داسې نور او که کمی خبریه راشی نو بیا د خپل معمول د مذاکر الیه جوړولو په وجه باندې مجرور راځي لکه کم مال انفقته او کم رجل عندي او د قضا په باره کې دا خبره صرف دا خبریه دپاره استعمالیږي او بیا هم خپل معمول تمیز ته نصب ورکوي لکه عندي قضا درهمن او کې توضیح ته چې دی دا منصوب وي ځکه چې جملې قائم مقام کې واقع وي لکه سمعتو کېتا وزیتا نو د مفعول به په وجه باندې دا منصوب وي اشتم مرکب بنائی نو لکا احدا عشرا اتم قسم دا اسم غیر متمکن دا مرکب بنائی دا نو مرکب بنائی درس کو تاستا مخی ذکر شوی دے چی مرکب بنائی حقا دے چی دو اسمون او ذکر شوی بی او دو اسم متضمن وی مانا دا حرف لرا لکه 11 نه تر 19 پورې بیا واو حذف کلی شو دواړه اسمونه یو کلی شو لکه 11 پازل کې احدون و عشرون نو بیا واو حذف شو جزثانی متضمن شو حرف لرا نو مبنی بر فتحه شو او جز اول هم مبنی بر فتحه شو ځکه چې دا په وسط کې راغی لکه 11 دا مبنی شو په وسط کې راغی او شاند کی احدا عشرا احدا دا ممنی شو زکا دا وسط کی را گئے پو وسط کی راب نہ جاری کی گی صرف پا اسنا عشرا کی چی دے رو دے جوز اول دے مورب دے زکا دے اضافت دا وجن نو نو گرزی گی او مرکب بنائی تا زکا مرکب بنائی وائی چی بغیر دا اسنا عشرا نا دے دوانا جوزون دا مبنی دی دته دا مرکب بنای د دی وجه نه وای چې د دواړه جزونه سه دا مبنی دي او حکم د دې همدا ده چې دواړه جز به مبنی بر فتحه وي جز اول هو ظاهر ده چې اخر حرف په وسط کې راغی او جز ثانی واو حرف ته محتاج ده او احتیاج علامه د مبنیاتو ده د دې وجه نه دا هم مبنی کړی شو بر فتحه باندې او بل د دې نوم مرکب دا دی دی دا عادت نه دی دلته سوال لازی چې مرکب دا مفید دی که غیر مفید دی نو جواب داره چې دا غیر مفید دی بیا سوال لازی چې دا مرکب غیر مفید کی مرب دی که مبنی دی نو بیا دا جواب ورکول کیږي چې دا مرکب غیر مفید مبنی دی بیا وایي چې دا مبنی ولې دی مرکب بنائی مبنی ولې دی جواب داره ځکه مبنی دی چې د دواړه جزونه مبنی دی اول هو ظاهر دی چې اخیری حرف یې په وسط کې راغی لکه احده شو او جز ثانی د دې متضمن دی معنا د حرف لره نو احتیاج په کې راغی نو ځکه مبنی شو نو اعراب مو په وسط کې نه جاری کیږي د مشابهت د وجې نه دا مبنی پاتې شو بیا سوال لازی چې دا مبنی ولې بر فتحه شو نو جواب دا دی تصدیق لاغلی دی په تر ځکه دواړه اسمونه یو ځای شوي دي نو د دې وجې نه د کې تخفیف په کار دی هغه موږ ورته په حرکات مور کو چاہتا تھا دا عادت پا بارا کی دا بحث دا ووری تاسو عادت پا اعتبار دا تمیز سرا پا دری قسم دے اول عادت اقل دے دویم عادت اوسط دے دریم عادت اکثر دے دا ہر یو دا پارا جدا جدا قواعد ذکر دی عادت اقل دا پارا عادت جدا دے دریو نواخل تر لسو پوری دی تا عدد اقل وائی او عدد اوسط دی اولسو نواخل تر دی او کمسلو پوری دا عدد اوسط دی او عدد اکثر
یا عدد اعلا د سلو نو اخله تر د انتها پورې دې ته عدد اعلا وایي. اوس د عدد لپاره هم ضابطه ذکر کیږي، یو عدد اقل لپاره به تمیز، دا به همیشه جمع به وي او مجرور به وي، خلاف العقل به وي. شرط پکې دا دی چې عدد اقل تمیز په خپله لفظ د معتوبه نه وي. که چېرته لفظ د عدد اقل دا تمیز په خپله لفظ د معتوبه وي، نو بیا به ضرور به مجرور به وي او مفرد به وي، لکه ثلاث مئات یا ثلاث مئات. خلاف العقل مطلب دا دی که مذکر دپاره مؤنث او د مؤنث دپاره مؤنث به ذکر کیږي تمیز خا، لکه ثلاثة رجال. ګوره دلته به عدد اقل عدد ذکر کیږي که نه؟ ثلاثة عدد دی. ګوره عدد ذکر کیږي نو عدد به خلاف العقل به وي. هلته رجال ذکر دی، همدلته به ورته ته به ورته دا مؤنث راوړي. نو تمیز مذکر عدد مؤنث راوړلو، او د دې بکس کې لکه ثلاث نسوتر دلته عدد مذکر راوړو، هلته تمیز ورته څه شی دی؟ مؤنث دی. دویم نمبر عدد اوسط دپاره قاعده دا ده، عدد اوسط دپاره به تمیز همیشه دپاره به مفرد منصوب به وي او موافق العقل به وي، یعنی د مذکر دپاره مذکر او د مؤنث دپاره مذکر. لکه 11 رجلا، 12 رجلا، 11 امرأة او 12 امرأة. او دریم عدد اکثر یا عدد اعلی تمیز به مفرد وي او مجرور به وي، لکه 100 رجل، 100 عام، 1000 سنة. ګوره دده به څه وي؟ تمیز به دا مفرد به وي او مجرور به وي. د ممیز او تمیز ترجمه به د ممیز نه شروع کیږي. څه به کیږي؟ ممیز نه به شروع کوي، لکه 11 نو ممیز دی کې څه شی دی؟ احده دی. ها 11 رجلا، اول به څه وایو؟ اول به یولس وایو. 11 دا ممیز دی که نه؟ رجلا ورته تمیز دی. استاذو چې په عربۍ کې ترجمه کوئ د یولسو، لکه 11 څنګه به ویوئ؟ یولس به ویوئ که نه؟ لس او یو به ویوئ؟ نه، ممیز نه به شروع کوئ، یولس به ویوئ. ښه، د ممیز نه به شروع کوئ په ټولو کې. بل دا دی، د یولسو نه واخله تر د دولسو پورې، یویشو نه واله تر دویشو پورې، یو دېرشو نه واله دوه دېرشو، او داسې تر د اخره پورې، تر د نبی پورې، د اکانوې نه واله تر بند د بهانوې دوه نوي پورې. د دې ټولو تمیز به موافق العقل وي، یعنی که مذکرو تمیز عدد مذکرو نو تمیز به ولله مذکر وي، او که عدد مؤنثو نو تمیز به ولله مؤنث وي. نو لکه 11 رجلا، 11 امرأة، 12 عنا، او داسې به د 14 نه واله تر د 12 پورې، او دغه شان د 23 نه واله 9 پورې، او د 93 نه واله تر د 99 پورې. د دې تمیز به خلاف العقل وي. که چیرې تمیز مؤنث وي، تمیز ښه، نو عدد اول لفظ ته ویل کیږي، نو عدد به په دوه جزونو کې وي. اولنی جز به مذکر وي، او که چیرې تمیز مذکر وي، نو د عدد اولنی جز به مؤنث وي. لکه ثلاثة ګوروس، 10 رجلا، اولنی به ورته مؤنث راوړي، دوه به مذکر وي. 13 امرأة، دغه شان ته کې 23 رجلا، 23 امرأة، او داسې نور. نو 13 رجلا او 13 امرأة. بل اته وقود داسې دي ځان ته که استعمال وي، یا که چیرې بل عدد سره استعمال وي، نو همیشه به په یو حال باندې وي. ښه، تا بدلیږي را بدلیږي نه. لکه 50، 40، 20، 30، داسې کېږي، دا نه بدلیږي. نو سبق آسان دی، انشاءالله څه مشکل پکې نشته دی. کوشش کوئ سبق یادوئ. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.